د وزیر اعظم عمران خان مشرے کے د پولیو مخنیوی پاڑ اجلاس اجلاس کے د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان بلوچستان وزیر اعلی جام کمال او نور اعلی شہر واکوم گڈن کڑے وزیر اعظم عمران خان لخوا خیبر پختونخوا کے د پولیو کی سنو پر سیوا کے دو د افسوس اظہار وفاق او صوبو ته د پولیو مخنیوی لڑکی د موثر مهم چلولو ہدایت متعلقہ ادارو ته د پولیو مخنیوی لپاره په انګامی بنیادونو د کار تیزول ہدایت جاری شوی د مایکروسافت بانی بل گیټس لخوا وزیر اعظم عمران خان ته خط بل گیټس په خیبر پختونخوا کې د پولیو کیسونو په اړه اجلاس را بللو د وزیر اعظم عمران خان شکر یادا کړی د پولیو خاتمې لپاره به د والدینو د زړونو نه شک شوبه وستل په کار وي د بل گیټس وینا بل گیټس په ستمبر کې د متحده قومونو اجلاس دوران د وزیر اعظم عمران خان سره ملاقات خواهش هم څرګند کړ په مقبوضه کشمیر کې مسلسل په ولسم ورځ هم کرفیو برقراره سیمه کې مواصلاتي نظام معطل د تیرو دوه هفتو راسې لینډ لاین موبایل فون او د انټرنیټ سرویسز هم بند کړی شوي یو لک نه سوا هندي فوځیان تعینات سکولونو د پرانست کیدو باوجود هم ویران بازارونه خالی پراته دي د امریکي ولسمشر لخوا یو ځل بیا د کشمیر په شخړه د ثالثې پیشکش وای بھارت او د پاکستان ترمنځ د کشمیر مسله د سو شرو راسی روانه ده د دواړو هیوادونو ترمنځ مذهبي معاملات دي کوم چې د هندوانو او مسلمانانو ترمنځ سخت اختلافات موجود دي د دواړو هیوادونو ترمنځ د کشمیر شخړه هوارول غواړم د صدر ټرمپ وینا د دوه اټمی هیوادونو ترمنځ خړه اسانه نه اخلو پاکستان او د هند ترمنځ تاوتریخوالی د ګردې نړۍ امن لپاره خطر ده پاکستان مسله کشمیر نړیوال عدالت ته وړلو کې خود مختار دی د امریکې خارجه محکمې وینا وایي عبارت دی کشمیر کې روان د انساني حقونو خلاف ورزی بند او گرفتار کشمیریان د خوشې کړی د بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی راتلون کی دورہ مودی ته د مختلفو خلکو لخوا د ناپسندگی اظهار د احتجاج لپاره تیاریان هم شروع د سکھ کمیونٹی لخوا پیرس کی د درنی احتجاجی مظاہرے لپاره مقامی انتظامیہ ته درخواست هم جمع یونس کی ہیڈ کوارٹر په شمول د پیرس مختلف حصو کې احتجاج کولی شي مقبوضه جمو کشمیر کې د یو نیم کروڑ خلکو ژوند د خطرې سره مخ دی د هر کور مخې ته یو فوجی موجود دی بھارتی فوج د څلور زرو نه زیات خلک جیلونو ته منتقل کړي په لائن آف کنټرول حالات کشیده او روزانه بھارت لخوا د فایرنګ سلسله روانه ده د بارانو چارو دفتر ترجمان د کشمیر قائمه کمیټې ته وینا وایي زموږ څه ځوانان شهیدان شوي دي د کوم چې پاک فوج پوره جواب ورکړی د بھارت لخوا د اوبو پرې خودو وروسته ستلج کې د سیلابي صورتحال پیدا شوې د اوبو په سطح کې مسلسل اضافه روانه ده قصور ضلع کې اتلس کلي اوبو کې گیر جنوبی پنجاب پنځه ضلعو کې حفاظتي اقداماتو ته حتمي شکل ورکړی شوی انتظامیې لخوا ولس ته اسانتیا او سهولتونه ورکولو لپاره امدادي کیمپونه هم جوړ شوي حکومت د نیب په قانون کې ترمیم کوي په کوم چې وزیر اعظم وفاقي کابینه او چیرمین نیب متفق دي د نیب مقدمو کې د ضمانت اختیار د های کورټ نه واپس ټرایل کورټ له ورکولی شي د پلی بارګین مطالق به هم قوانین بدلولی شي د وفاقي وزیر قانون فروغ نسیم پریس کانفرنس وایي چې د کومو خلکو سرکاري او دې سره تعلق نه وي د هغوی مقدمې به نیب کې نه بلکې ایف آی او ایف بی آر کې کولی شي پاکستان د ترهګرۍ خلاف جنگ کې لوی ځاني او مالی تاوان برداشت کړی د ای پی ایس پیښې نه پس ټول سیاسي جماعتونه په نیشنل اکشن پلان متفق شوي د کوم په ذریعه چې د ملک نه ترهګرۍ ختمولو کې لوی مدد ترلاسه شوې د داخله چارو وزیر اجاز شاه وینا وایي د ملک ترقۍ لپاره ټولو لپاره انفرادي توګه خپل کردار ادا کول ضروري دي
تحریک انصاف د پاکستان تقدیر بدلول لپاره اقتدار کې راغلی. تحریک انصاف حکومت مقصد وګړو ته فوري او آسان انصاف ورکول دي. د ملک نه به کرپشن او لا قانونیت په مکمله توګه ختمولی شي. د وزیر اعظم اطلاعاتو مشیر فردوس آشکاوان وینا وایي د عمران خان ویژن یو ترقی یافته پاکستان دی. د اتحاد تنظیم المدارس انټر امتحان کی پوزیشن ترلاسه کوونکي طالب علمانو د آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سره ملاقات. آرمی چیف په پوزیشن هولټر طالب علمانو کې انعامونه تقسیم کړي. د دینی مدرسو کامی اداره کې شاملولو به مثبت نتیجې مخې ته راځي. د مدرسو طالب علمانو ته به د ملازمت موقع هم میلاویږي. د آرمی چیف وینا پاکستانی آرمی چیف د چینی حکومت او فوج بخوانه ملګری دی. هغه د پاکستان او چین تعلقات مستحکم کولو کې اهم کردار ادا کړی. هیله لرو چې پاکستان سر لخر به د علاقایي امن او سیکیورټي لپاره کوششونه جاري ساتي. د چین خارجه دفتر ترجمان وینا وایي جنرل قمر جاوید باجوا د غیر معمولی صلاحیتونو مالک دی. چین د هغه د ملازمت موده کې د توسیع هرکلی کوي. د درآمداتو کمولو برآمداتو سیوا کولو پالیسۍ مثبت نتیجې مخې ته راغلي. روا کال جولای کې د کرنټ اکاونټ خساره د تیر کال په نسبت 3.5% یو نیم ارب ډالر کمه وه. د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام وایي کرنټ اکاونټ خساره کې کمی د حکومت لویه کامیابی ده. د مریم نواز لاهور احتساب عدالت کې چودھری شوګر مل کیس کې پیشی. د جج نعیم ارشد لخوا د کیس اورونه د پیشې په وخت د عدالت غوښه کې د سیکیورټي سخت ګامونه. مریم نواز په ریمانډ کې د 14 ورځو اضافه. مریم نواز په 4 ستمبر دوباره عدالت ته د پیش کولو حکم. د مسلم لیگ نون صدر شہباز شریف د ملا او پنډو کې تکلیف. شہباز شریف ته د ډاکټرانو لخوا د 9 ورځو مکمل آرام کولو هدایت. شہباز شریف ته د یومي ازادۍ د تقریب په موقع د بدنظمۍ له وجې په ملا کې تکلیف شو. د پاکستان نوم د ایف ای ٹی ایف گرے لسٹ نویستلو لپاره جاج روان. د ایف ای ٹی ایف ذیلی تنظیم ایشیا پیسیفک گروپ د آسٹریلیا دارالحکومت د پاکستان هڅو جاج اخلي. پاکستان د ایف ای ٹی ایف په 28 نقطو مشتمل ایکشن پلان تعمیلی رپورٹ جمع کړي. ایف بی آر لخوا 1 لاکھ مالدار او ٹیکس نائندگانو ته د ټیکس نوټس جاری. نور په زرګونو وګړو ته به راتلونکي هفته کې ټیکس نوټس جاری کولی شي په کوم چې عمل روان دی. د ایف بی آر وینا خیبر پختونخوا فوډ اتارټي لخوا مردان کې د ملاوټ کوونکو خلاف لویه سطح کاروایانې. زائد المیاد او غیر معیاري سیزونه تلف 12 کسان پولیسو ته حواله. د صفائی په ناکې صورتي حال څلور بیکری یونټ سیل لایسنسونه هم معطل. انتظامی جعلی مشروبات جوړونکو مشینری هم قبضه کې اخیستي. د قبایلی ضلع خیبر تحصیل باړه په کوی چوکې د موټر سایکل په ملکیت تنازع. د دوو ډلو ترمنځ ډزې په نتیجه کې 2 کسان مړه، 3 نور جوبل شوي. جوبل کسان روغتون ته منتقل. پیښه کې د ککړ ملزمانو تلاش جاری دی. د پولیس وینا امریکا اپنا هرمز کې د بین الاقوامي جهاز رانی د تحفظ کوششونه شروع کړي. مشرق وسطا کې د حلب نه د ادن تر ابلس نه تهران پورې د لوی مرستې ضرورت دی. داعش نن د وړاندې په نسبت زیات مضبوط شوی. د امریکې بارانو چارو سکرتر مایک پومپیو وینا وایي د امریکایي بندیزونو له وجې 28 لکه بیرل ایرانی تیل د مارکیټ نه وتلي. اقوام متحده لخوا یمن کې د سو امدادي پروګرامونو بندولو فیصله. یمن کې د مالی امداد فرامه عمل د سوس روي له وجې ځینې امدادي پروګرامونه بندولی شي. یمن کې عالمی ادارې د مختلفو پابندو سره مخ دي.
د نړیوال انساني قانون پاسداري دی وکړي شي د ملګری ملتونو په یمن کې ټینګه